د یو سړی د خپلې ښځې سره کوروالی وکي، د رمضان په میاشت کې د ورځې د روجې په حالت کې، نو په ده باندې څه کفاره ده؟ موږ سره خو مخکې دا مسله ما بیان کړې وه چې روجې په څه ماتېږي په څه نه ماتېږي، په هغه خبرو کې موږ یو دا ذکر کړی وه چې د خپلې ښځې سره کوروالی کول په دې سره روجه ماتېږي، او د ټولو نه سخته کفاره د دې ده. د ټولو نه سخته کفاره د دې د وجې دا ده چې دې کې د دې وخت او د دې زمانې او د دې عبادت بې حرمتي کېدل دي. ځکه اوس په دې روایت کې دا دی، ابو هریره رضی الله عنه وایي چې جاء رجل الی النبی صلی الله علیه وسلم، یو کس راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې. بعض علماو ویلي دي د نوم سلمه یا سلمان بن صخر البياضي دي، خو امام ابن حجر رحمه الله وایي چې ما ته دا واضحه نه ښکاري، او ما کوشش کړی دی لټون مې کړی د دې کس د نوم، خو لکه ما ته نه دی ملاو شوی. وایي چې یو کس راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله، وایي چې هلک تو یا رسول تباشم ای د الله رسوله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وما اهلکک، سی شي تباه کړی سی شي هلاک کړی. وایي چې وقعت علی امرأتی فی رمضان، د خپلې بیبي سره مې کوروالی وکړو د رمضان په میاشت کې. پیغمبر وایي هل تجد ما تعتق رقبه، دومره څه دی سره شتي چې یو غلام مری پې ازاد کړي؟ وایي لا نشتي. فهل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين، دو میاشتې پرله پسې روجې نیوی شي؟ وایي لا نشم نیوی. فهل تجد ما تطعم 60 مسکینا، دومره څه دی سره شتي چې شپېتو مسکینانو له خوراک ورکي؟ قال لا نه. ثم جلس بیا کېناستو. فأوتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر، پیغمبر صلی الله عليه وسلم له ټوکرې راوړی شو چې پای کې کجورې وي. فقال تصدق بهذا، ورته وي دا ولو صدقې که حمزه، دا کجورې ورکه غریبانه ولا. قال على افقر مني، یعنی زمانه زیات بم سو غریبي. فما بين لابتيها اهل بيت احوج اليه منا، اي دا الله پیغمبره دی دو کارجن ازمکو پا منز کے مدینہ کی کارجن ازمکی دی کہنا تور کانی دی مشرق طرف تا و مغرب تا، دی دو کارجن ازمکی پا منز کے زمن پشان غریب کورنی بلا نشتی. فضحک النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی بدت انیابو، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ خاندل تر دی جگہ خون اخکارشو. ثم قال اذهب فاطعمه اهلک، بیورتوی لزلار شخ پر کوروار علیہ ورکا. دا حدیث وی وو را وڑی دی رواه السبع، دا وو سوک دی سو شو دا شپک شو ولی آنو شپک شو سنن والا سلور دی امام احمد و سلام شو. واللفظ لمسلم، او دا لفظ دا امام مسلم دا روایت دی. واللفظ لمسلم، او دا لفظ دا امام مسلم دا روایت تے. دے حدیث کے دیر زیادی مسئلی دی. اولنی مسئلہ خود دانا چی دا دیر فائدہ من حدیث تے امام بخاری رحمہ اللہ پر دیر زینو کی دا روڑے، پر لسو زینو کی امام بخاری بخبر کتاب کی دا روایت روڑے، او پر ہر زکی تزان زان لما مسئلی رویستی دی. پرون ما یو مسئلہ بیان کرا کہ سڑے پہیر سرے دخپلی بی بی سرے کوروالے ہو کینو پدہ باندی سنیشتی، اگر کدا مسئلہ اختلافی ہوا، ہو منگا دا خبر ذکر کرے ہو چی درائلو ندا واضح کی واللہ اعلم چی پدہ باندی سنیشتی. او کچر تو تیائی دی او پخپلی ارادی سر او پوہ او دا کارو کی، نو پدہ باندی بیا دا کفار دا، پا دبان دی بیا دا کفار دا.
بل خبر دلتا داو سر یاد کئی چی صحیح خبر دادا و مضبوطا چی صرف دا خزی سر کوروالی کولو سر کرو جماعتی شنو بیا با دا کفارا ورکی نور سر دا کفارا نشتی دا راجح قول دی راجح قولو مدقه دی وجدادا چی دلتا صرف دا دی سلی اگر کار سکره خبری بی بی سره کورواره کره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کفاره خو دا بل یو دیسی خبری دا پاره چه اگر سر روجه ما تیگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کفاره نده خواله نو منگم دا اگر سره دا دی نور و سره دا کفاره نیشو لازم واله لکه اسی و سره ره خوراک سخاکی و کو روجه ما تشو که ما تنشو ما تشو اس پده بندی سری بل روجه بریسی کفاره پی نیشتی زکر چی باز علماء داوی وی پا هر خبری سر چی دی روجه ما تکڑا پتا کفاره دا ولی اگو وی اگر دی سری دلتا روجه ما تکڑا دخپلی بی بی سر کورواله اوکو نوی دیتا مگوری چی بی بی سر کورواله کڑا دیتا اگر چی روجه ما تکڑا پا دیسی کار سر چی پا غی سر روجه ما تیگی نو هر آگا کار چی پا غی سر روجه ما تیگی او تا پی روجه ما تکڑا خو دا خبر کمزوری دا دا خبر با صرف خاصی کوروالی پوری دا خبر با خاصی کوروالی پوری زکر بازوی کن او مشهورم دالتا زمان پا ملکونک زکر جالتم دا مولی آن دقی قول دا ویچی یو روجه دا نپاتی شو نو دا غیب پا بدل که و بیا شپیتر روجه نیسی وی ویچی یو روجه دا قصدن عمدن ما تکڑا نو دا غیب پا بدل که و بیا سو روجه نیسی شپیتر روجه بنیسی نو دا خبر کمزوری دا الا دا که دا روجه ما تکی پس سرا پا کوروالی سرا نو بیا پی دا کفارا شتی هم شپیت روجه داری کنه دی دکه چی دیجی که ترتیب آگا بین شوی دا ترتیب پا دی دا کسا بین شوی دا پا دی حدیث کی اول مری زاده ولی که طاقتی نو بیا دومیشتی روجه پر لپسی نیوی دی که دا دی طاقتی نو بیا شپیتو مسکینان لخوراک ورکولی دا ترتیب دا اختیار نده اختیار و ترتیب که دا فرق ده لکه دا یه مطلب دانه چی یو سره راوله گیدو اخپلی بی بی سره کورواله اوکو او بس دا اس مرزی ده چی دریو که کم کار که دیو که نا مرزی نده دا چی دا اخپلی خیل سره کورواله اوکو بس دا بڈاریک اول کار بدا کهی چی دا با غلام ازاده مری بازاده وینز بازاده او احتیاطم دی که دی چی دا با مسلمانی دا غلام چی کم دی ازادهی مری دا بسی دا با مسلمانی اگر کسی نسی اختلافی مسئله دا خو احتیاط دی که دا با مسلمانی که دا دی طاقتی نو غریب دی دوم را مال و سر نیشتی یا غلام و مری نیشتی لکن انسا بزن پا زمانه کی آغا مریان غلامان وینزی چی پوخا خرسیدی با پیسو بندی اگر انسا با نیشتی کنه نو ده معذورش و دو مرحله ده جی دو میشتی پر لپسی رو جی بنیسی کچر تا دی طاقتی نی دا عمر دا دیروالی دلاسا یا دا بیماری دلاسا او دکتران و توی جی تالا پر رو جی نو نقصانی دی نو بیا با ده دریم مرحلی تاوڑی چا کسی دی شپیت مسکینان مرول دی شپیت مسکینان مرول دی خواه بلا مسئله دلتا دا دا دیر فائده منا مسئله دا یو سلی دا چی دا غنه دا کورواله بار بارو شو لکه تا چی ابرو مسئله تا پوس کرده یو سلی دا غنه کورواله بار بارو شو نو پا دا بندی کفاره یو دا که دیری دی بیا اصل که دی مسئله دو صورت دی پاقیز اول زنپو کول پا کار دی دی مسئلی سو صورت دی دوا یو داری کوروالی تی دیری پیری وشو او پا مختلف ورزو کی وشو لکه یو سڑه دی دو پیری کوروالی وکو او پا سو ورزو کی وکو پا دو ورزو کی وکو دو پیری کوروالی ہاں او پا دو روزو کی اوکو
بیا راغی تپوس وکړو چې په ما باندې به څوک کفاري. نو موږ به ورته دا وایو جواب داسې دی، که چېرته د دې اولی ورځې کفاره ورکړي او بیا د هغې نه بعد کوروالی کړی نو بیا خو په دویمه کفاره شته. دا خو واضح شوه. لکه یو سړی دی په اولنۍ ورځې د ښځې سره کوروالی وکړو، بیا له ډارې کې غلام آزاد کړو، نو کفاره ورکړه. سبا له بیا کوروالی وکړو نو اوس په ده باندې خو بله کفاره شتي، ځکه چې دغه تېرې قصه غوڅه شوه، ختمه شوه. ځکه چې هره ورځ ځان له عبادت او مستقل عبادت دی. دویم حال به داسې د ده چې د دې اولنۍ ورځې کفاره یې نه ده ورکړې، اولنۍ ورځې کوروالی وکړو او بیا په دویم ورځ کوروالی وکړو. د اکثرو اهل علمو دا قول دی، د اکثرو اهل علمو چې په ده باندې د هرې ورځې ځان له کفاره ده، دا د اکثرو اهل علمو قول دی. ولې د هرې ورځې ځان له کفاره ده؟ همیشه بې حرمتي کړې ده او هره ورځ ځان له مستقل وي عبادت دی. دویم قول د بعضو علماو دا دی چې نه، په ده باندې صرف یوه کفاره ده، په ده باندې صرف یوه کفاره ده. وجه دا ده وایي دا کفاري ټولې د یو جنس نه دي، یو کار یې کړی دی. نو چې جنس یو دی بس مثلا یوه ده کفاره په یوه شو. احتیاط په دې اولنی قول کې دی. احتیاط په کوم قول کې؟ په اولنی کې. هغه اولنی څه دی؟ دا هر ورځې به جدا کفاره ورکړي. خو داسې کیدای شي چې یو خبره د طاقت نه بهر وي، لکه څنګه چې تا بلوس تپوس کړو، نو په دغه حالاتو کې بیا انشاءالله زه یم چې په دې دویم قول فتوا ورکولی شي چې یو کفاره ورکړي، نو خبره به انشاءالله واضح وي. ځکه چې کله ناکله یو خبره د طاقت نه بهر وي او مخکې چې شوي او راشي او بیا وروسته تپوسونه کوي او خبرې کوي، نو هغه به ځان له مسله وایي. خو که چېرته داسې ورځ دوه درې ورځې کوروالی کړی او بیا راغی تپوس یې وکړو، نو بیا احتیاطي قول دکه دی چې د هرې ورځې لپاره دې ځان له کفاره ورکړي. والله اعلم. ما وایي د دې مسلې دوه صورته دي، دا خو جدا جدا ورځې شوي. دویم صورت یې دا دی، یو سړی دی په یو ورځ کې ډېر کوروالی کړي، ډېرې پیرې کوروالی کړی، اخو ورځې جدا وي که نه. دلته اوس ورځ یوه ده، خو په یو ورځ کې دن نه څو پیرې کوروالی کړی دی او بیا راغی تپوس یې وکړو، نو جواب کې به ورته موږ دا وایو، که چېرته د اولني کوروالي کفاره دې ورکړي او بیا دې کفاره کړي، چې اولنی کوروالی کفاره نه ده ورکړي او په هغې پسې بیا هم کړي ده او بیا هم کړي ده، نو دا خو دې کې د علماو اختلاف نشته چې کفاره به صرف یو ورکوي. پوه شوې که نه؟ ځکه چې یو ورځ ده. یو سړی دی سهار اووه بجې کوروالی وکړو او بیا دولس بجې وکړو او بیا ماسپخین وکړو او بیا وروسته بیا او بیا وروسته راغی تپوس وکړو، نو په ده باندې صرف یو کفاره ده. مسئله دلته ده چې دې کله اولنۍ کوروالی وکړي، اولنۍ پیر کوروالی وکړي، نو دا لاړ او کفاره ادا کړه، لاړ کفاره څه کړه؟ ادا کړه. بیا چې راغی واپس کور ته نو بیا یې کوروالی وکړو. اوس پوه شوې دې کې کې فرق څه دی؟ دې کې هغې کې فرق دا دی په دې اولنی حالت کې چې د کفاره نه ده ورکړې، خو کوروالی څو پیرې وکړو. دلته یو پیر کوروالی وکړي، لاړ کفاره یې ورکړه، لکه غلامې آزاد کړو موږ وایو. ځه بیا چې کله کور ته راغی بیا یې کوروالی وکړو. جمهور اهل علم دا وایي، بلکې بعضو علماو په اجماع را نقل کړی ده، لکه امام ابن عبدالبر رحمه الله وی په ده باندې صرف بیا هم یوه کفاره ده بس. او بعضو علماو دا ویلي دي وی نه، لکه دا د حنابلو مذهب دی
وی پا ده بندی دوی ما کفاره مشتی وی پا ده بندی دوی ما کفاره شتی ولی وی زکر چی ده بیاده دی وقت بیزتی کلی ده خو صحیح خبره و مضبوطه اگم دقه ده چی پا ده بندی یو کفاره ده بس وجه داره چی ده چی اول پیر گوره داره سوچ خبره ده خوچی چاو تا سوچ لاره چی ده چی اول پیر کورواله او کو در روجه ما تشوکنه بس خطا ده چی اول پیر کورواله او کو نو در روجه فاسیده شو بس ختم شو داگه خبر ختم شو او کفاره ده چی بیا پا دویم پیر کورواله او کو نو ده خو روجه اسیم فاسیده شویده او کفاره خود آگا چا ده پاره ده چی صحیح روجه ای او اگر روجه او رانه کی پا دی کورواله سرا زمان پا دی خبر تاسو پویگی که نه نو منگ بدا ویو دا چی پا دی یو رز که کورواله دیری پیری کرده ده او پا منز که کفاره نده ور کردی یه کفاره ور کردی ده دا اول زل نباد او بی پسی ورستم کورواله کرده ده پا هر حال که پا دبندی سو کفاری یو کفاره ده والله اعلم دا یو فایدی ده پارمیت دا مسئله زکر کرده بلا مسئله دلت دا یاده که لگه سنگ چی مالک سات مخ که تاوست تذکیره اکره چی دا کفاره پا اختیار سره نده دا پا دقا ترتیب سره ده دا راجح قولم دقا ده خواه زنانه بسه کی گی ایت مسئله دا زنانه مده کن لگه صحیح شوا دا سره چرا که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد ویا رسول از تباشو ما کورواله می دخی سره و که اغاو توی تدادا کارو که دا دی زنانه بسه کی چا سره چی کورواله کرده نو بعض علماء دا ویلی دی وی دا دی حدیث ندیس اخکاری چی پا زنانه بندی سنیشتی وی زکی چی پیغمبر صرف آگه تی ویلی دی چی تو غلام ازاده ولیش تشپیتو مسکینو لخوراک ورکو ولیش تر اوجی نویش وی صرف آگه تی ویلی دی او نور علماء وی چی نا پا زنانه بندیم کفاره دا او راجح قولم داده ولی زکی چی اغیم ده زمانی به حرمتی کرده دا اغیم ده زمانی به حرمتی کرده دا رمضان دی میشتی تو گره و اغیی دا کار کرده دا به حرمتی کرده نو پا اغیم کفاره دا الا دا کچر تا دی خواهن و سر زور زبردستی کرده نو بیا پا خزباندی سنیشتی پر اون کابر از مقدام مسئله بیانه کرده چه هر خبر چه اغیی سر رو جمعاتیه که دا شرطه چه دا با دا پا اراده شیوی دا با دا پا اراده سر شیوی نو که چرط پا دی زنانه بانی زور زبردستی دی خواهن را وستی او دا غیی دلسه بیا و سر کوروالی تا رازی شیوی نو با دیسی حال که پا زنانه باندی سنشتی با دیسی حال که زنانه باندی سنشتی والله اعلم بلا مسئله دلتا دا یاده که چی او سره عجزهی دا دینه چی دا کفاره ورکی یعنی غریبی نو آیا دا کفاره تی ساقی تیگی او کنا بعضو اهل علمو دا خبره زکر کرده وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دی سری تاوی چی دا کجوری والا و زخپل کور والا ورک وی دا دلیل لی پا دیبانی چی دی سری نا کفاره سشوا آغا ساقی تشوا زکی چی پیغمبر تو اخپل کور والا ورک خو جمهور اهل علم دا خبره که لکی امام ابو حنیفه امام مالک امام شافعی طول دا خبره که چی کفاره نساقی تیگی بلکی دا دی سری پا دی زمکی دا خبره پاتی شوا او باقی دلیل بلکی دا حدیث بھی دلیل لی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سڑے بیا ناستی انتظار کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لکا جوری روڑی شو بیا ولور کلوی زداوار کچر تا دا تی ساقی تی دے او دتی چی کل پیغمبر ہوئی چی شپیتو مسکنان لخوراک ورک دوی رسول نیشم ورکو رو بطوی لی چیز بس خبر ختم شو کنا سم خیال لی پیغمبر بطوی لی چیز بس ستانا کفارس شو آگا ساقی تشو خود بلا مسئلہ آگا دادا چی کم ورز چی دی سڑی کوروالے کڑے دی دی خزی سرا نو دا روجی خوی فاسی دا شو او دا باقی ورز با
روجی نیولی گوره باقی ورز با روجه نیولی اگر که روجه بشماره لکی گی نا او دا کفاره باور که توبه باو باسی اللہ تا بروجو که او دا دی ورزی با بیا قضا دا دی ورزی با قضا روڑی سی خبرم دادا چه دا دی ورزی با قضا روڑی او دا عام اهل علمو دا عام اهل علمو هم دقا قول ده او دقا دا غوی فتوه ده چه دا سڑه با بیا دا دی ورزی پا بدله که بله وروجه نیسی که روایت که و سردی سی رازی و سوم یومن مکانه هو او دا دی پا زیباندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا دی پا زیباندی با بله وروجه و نیسی دلتا بعض خلق بعض علماء دی سی وی چی دا بدن منیوه تا بغیر دا کوروالی نا نو باز داوی چی پا دیکیم کفاره دا خدا غوی دا قول کمزوره دی زکر چی دا منیوه تا پا لاس سرا یا پا نظر سرا یا سی دا خیز سرا گب شپ لگو او پایی که منی لاره دا دی قیاس کول پا کوروالی بندی نو دا قیاس سیی ندی صحیح خبر دا دا اول ما خطا اس اولی که دا خبر کرده چی دا مسلم اختلافی ده چی پا منی و تو سرا روجماتی یو کنه سخت اختلافی مسئله دا زمان خبز یعنی دا آقا علماء و دلائل و تزره دیر مطمئن ده کم چوی چی دی سر روجماتی خو احتیاطی قول دا ده چی سره پا لاس سر منی و باسی یا پا تکرار دا نظر سر چا تا گوری او یا دا خبل خزی سر بدن ولگی او دا غی سر سلوبی کی او منی تلارشی نو احتیاط داده چرا دی پا زید بلا ورز روجه و نیسی خو کفاره پی نیشتی.